پا غریبه چې مې شرمېږي بیا به نه درځمه بیا به نه درځمه خیر دی چې ته پې خفه کېږې بیا به نه درځمه بیا به نه درځمه. هلو جرلنډو مړه خرش پرش راولېږلم وایي ده ته ووایه چې راشي. چېرې خرش پرش ته وایه زه تا نه خفه یم بیزي یم. مړه خرش پرش وایي زما د سخر قرض و او دا موبایل دې وایي ولې بند کړی دی. موبایل خراب دی پیسې پکې نشته. هلو خرش پرش د هغه موبایل خراب دی او وایي زه بیزي یم. ښځه کور ته خرش پرش ته ما چېرته بوځې په دې پټو کې پردی فصل یې خراب که یو خو تا نه تنګ راغلمه خو چې ګورم نو ښځه به درنه د پلار کره خاپتلي تا سره میلو ښځه وخت نشي تېرولی پرېږدې د بېغیرته بچیه ښځه څوک پرېږدي. خرش پرش نو ته خو د کلي مشر سړی دا آرام څه له خورې خېټې نه دې ګوار ورکه د خېټې نه دې تنور جوړ که بیا په ډاکټرانو ګرځې دا لوی لوی ډرتار دې خېږي. خر د خید په خوراک څه پوهېږي خره تې وخوره که نه دا ګردې صفاکۍ پیاز دي زما صحت ښه دی زه یې ازمولی شم بچې تې وخوره که نه شخړو هې خراب په دې کې نه مې شي خراب بولې زه د ورځې 50 غوټې پیاز خورم. ته رښتیا وې او رښتیا وایم د دې پټي سوچه پیاز دي بوی کا دا خو ټیپر دی نه نو ولې کدو دی اتی دی نو دروغ څه لوی خرش پرش په غټه تنه باندې دا خو شادو دی. اوهو د هر بچیه پیاز دي ته ګورې نه زه تې خورم یو پر دا څه دي پیاز نه دي نو څه دي بکه بکه دې خېږي نه خورم بس زه لاړمه. او خرش پرش څه پکې مات نه کې ډېر څخه لړموندې دی خرش پرش. هلو خرش پرش خبره وره هسې ټوکې مې څه کولې سپېږمۍ مې بندې دي. خره ډېره بېکاره پوزه دې ده تنګ دې کړم بسې که بېغیرته دا بېکاره پوزه دې ورکه شه. ښه ده خرش پرش چې پوزه مې بېکاره ده مونږ پې څه کوو زمونږ په سا اخیستو کې کار کوي. خو دا راته ووایه خرش پرش چې ستا د غوږونو ولې اسمان ته وازه خولې نیولې ده. چپ شه کوچیه دا بټې سترګې دې نیولې دي زما او ستا لارې اوس نه جدا شوې خپله کوه خپله به کوم د خر بچیه. هلو خرش پرش ما نه مه خفه کېږه ایم سوري زه تا نه معافي غواړم زما ستا ورورولي ده په تلو در سره ځم خو دا راته ووایه چې دا خو سارا ده او ډېره لار ده په سارا به پکې شپه راځي. خرو ته ګوره او په سارا شپو ته ګوره